السلام علیکم. راځئ چې نن د اوږې پیسټ جوړ کړو. هغې دپاره ما 1 کیلو سپینه کړې اوږه واغشته، ام یو چوپر کې واچوله او اوس به ورکې 1/3 کپ کوکینګ آیل واچو. تاسو خپل حساب مطابق ورکې زیات کم اچولی شئ او دا به ښه میده کړو. که جوسر جګ کې تاسو اوږه میده کوئ نو هغې کې به کوکینګ آیل لږ غوندې زیات کړئ، ځکه چې بیا به جوسر هغه نه پیسټ به نه جوړئ سم. او چوپر کې خو بغیر اوبو نه بغیر کوکینګ آیل نه هم جوړیږي. خو دا کوکینګ آیل موږ دې دپاره ورکې اچوو چې اوږې پیسټ رنګ نه خرابیږي. اکثر چې موږ فریج کې فریزر کې اوږې پیسټ کیږدو هغه رنګ یې خراب شي. بازار نه چې کوم موږ ډبو والا اوږه راړو هغې ښایسته همغه رنګ وي. نو دا به بیا موږ اوس داسې په یو وړو څیزونو کې سیو کړو او چې هغه بالکل وچي، اوبه ورکې نه، اوبه به تاسو بالکل ورکې نه یوز کوئ. دا بالکل ډرای دي او زه به دې نه اوس یو پلاستیک بیا چاپېره کړم. دا به اوس پلاستیک سره بیا کور کړو او فریزر کې به کېږدو او نور به څه ډبو کې وړو کې سیو کړم. دا ما کور کړو، اوس به دا فریزر کې کېږدم. دې رنګ بالکل همغه وي، سیم وي څنګه چې بازار کې اوږه وي. دا ما وړو ډبو کې اوس واچول، فریزر کې به اوس کېږدو.